پخوانی ولسمشر حامد کرزی په هیواد د دایمي سولې او ثبات د ټینګښت لپاره ملي تفاهم ته ضرورت دی. سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي نن د روسي فدراسیون له سفیر سره کتلي. ښاغلي کرزي په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې دې کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د لا ښو اړیکو پر ټینګښت خبرې وشوې. نوموړي زیاته کړې چې په دې لیدنه کې افغان ځوانانو ته د روسیې د تحصیلي بورسونو له ورکړې مننه شوې او په دې برخه کې د لا ډېرو همکاریو هیله څرګنده شوې. کرزي په دې لیدنه کې د افغانستان په هکله د روسیې د فدراسیون له دریځ څخه چې په مسکو فارمیټ او بریکس کې یې غوره کړی خوښي څرګنده کړې. حامد کرزي د بریکس اعلامیه چې د افغانستان ملاتړ پکې شوی او د افغانانو د اساسي حقوقو پر اعادې پکې ټینګار شوی د ستایلو وړ بللی. نوموړي په هیواد کې د دایمي سولې او ثبات د ټینګښت لپاره ملي تفاهم ضروري وګاڼه. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله سپارم. ښې چارې